Pinza are a mistake ce deri pa pagina de YouTube channel eta ben kidim și Stripe pimrat le și au mukamal black kidim și are cum pinza mistake de ce mi-a dat deni ki pa ne ne video kibo are a mistake ta su doran deza mai anu deri na marki ke ta su de ma channel ni subscribe kore no da zarur subscribe kai ga va dar ki nu bande da au marki bagi ta pinza mistake ta su mai السلام عليكم فريندز عزيز دوري ماندرجي دا نني ايبل چې کومه دا خاص هغه یوټیوبر ته پاله بیګینر ته پاله چې رینا کسر دا ته کی چې ګردین هدي وړي خو په دې پروژه باندې د تاسو چینل بلاک دیم شي ختم دیم شي او مکمل بنګ دیم شي نو مونټایزیشن پینې کی مطلب بنګ کی او به ورننګ کی نو هغه بنځه مستې کم دی خبر ادا چې تاسو اکثر دا خیر وای اکثر مثلا یاد اوس ملاوي شي یا خپل خپلوان ملاوي شي نو موږ دغه یوټیوب چینل زموږ چینل دا سبسکرایب کا یا دغه موبایل والو هغه موږ سبسکرایب کو نو دا طریقه غلطه ده دې وجه باندې دا چینل ډی مونټایز کې دیم شي او مخکې ګروت هم نشي کولی مخکې مطلب چې سکی دیم نه په کوشش وکړئ تاسو مستیک نه ځان ساتئ نو تاسو به انشاءالله تاسو چینل وو ورسته ورته به خیر انشاءالله په مخکې روان یو خدای خبره شو بلدا خبره چې اکثر تکتا کتلې چې موږ دا سیار دوسوي شي موږ لینک شیر کوو ولته واتس اپ ذری باندې انستګرام ذری باندې هغه ته او واتس اپ یا انستګرام دی دا تاسو ما کوم نهونه چې واغسل نو مهرباني وکړئ چې باندې په دې باندې تاسو شیرینګ متوي که تاسو دا شیرینګ کوئ نو دې زرا تاسو چینل باندې ډیر اشتراک پریوزی او دې په وجه باندې تاسو چینل مطلب دې مونټایز کې دیم شي او ختم دیم شي بلدا خبره که شیرینګ بیم کوئ نو تاسو مهرباني وکړئ ریسرچ بل شیرینګ کوئ صحیح ده او بلدا خبره تین نمبر دا تمنل نو تمنل خو ډېر خپل ساتي چې تمنل په ویډیو کې دا مطلبي او اهم شی دا چې دا دی ویډیو یو اټریکشن دا کوي ویور ځان ته بخپل غبلي نو تاسو به دغه مستیک تمنل ساتي چې تمنل داس نشي تمنل جوړ نه کوي داس ویډیو اپلوډ کوي نو دا والټی نه ځان ساتي مستیک نه ځان ساتي تمنل خو مزیدار پکې ټایټل ډیسکریپشن لوګو وغیرہ دې ارسه باندې شي برابر وي تمنل نو دې ډېر غټه اثر وی او اټریکشن وی نو بلدا څلور نمبر نمبر دا غوړو چې ویډیو اکثر داسې ویشي نه تا مستیک او ډېر تقریبا ډېر خلک کې لپټاپ کې یا سیستم کې یا موبایل کې شروع شي خپل واچ اور پروکول دی پاره نو هېدی په وجه دا چې د کوم دا دی ګروپ رقمي کې او ډی مونټایز کې دي چانس دی وی او دا کې دوه ایونت دوه چانس دی وی دا کې دغه په پاره دا سیم آی پاین لګی دا او ویډیو واچ کوي او واچ اور جوړي او ویو ځان بدې سیوا کوي نو دې مستیک دا ځان ساتي امید لرم چې سناسو نارځ به سره راغلي وي او دا ویډیو نو موږ سره هم شیر کړئ او خپل هم لایک کوي کمنټس کوي چې سمسله وي سره خپل سو پرابلم وي تاسو کمنټ سیکشن کې کوشن کوي ان شاء الله جواب درته مله وي السلام
چې ویډیوګانې خلک شیر کوي، داسې ملګري به کوم وي چې هغه درې میاشتې پس، میاشت پس یا 15 ورځې پس چې ته یو ویډیو شیر کړي، او بیا دا تمه کوي چې زما چینل به مونټایز شي او یا به مخکې لاړ شي، خو دا مشکل ده. نو کم از کم تاسو ډیلي کې یو ویډیو کم از کم دغه کوئ، اپلوډ کوئ، نو ان شاء الله چې تاسو چینل به ډېر په مخکې لاړ شي. صحیح ده، کم از کم یو ویډیو، دوه ویډیو، درې ویډیو، 2 منټونه، 4 منټه پورې، صحیح شو. او